أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال تعالى في مقام آخر: إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام والسلطان توأمان، فالإسلام أس والسلطان حارس، وما لا أس له يهدم وما لا حارس له يذيع، أو كما قال. صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. किताब फितरत के सर वरक पर जो नाम अहमद रकम न होता, किताब फितरत के सर वरक पर जो नाम अहमद रकम न होता, ये महफले कुल फका न होती, ज़मीनो समा न होता। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन अफ़ज़ल सलवातिका बिअददि मालूमातिका व बारिक व सल्लिम अलैहि। जनाब सदर मोहतरम, काबिल एहतराम हज़रात उलमाए किराम और द महफ़िल हाज़िर मुसलमानान उरुणो, द टोलो नावल दे हाज़िर मजहबी इज्तिमाउ दीनी गुंडता चे दाता सो कम दोस्तान अल्लाह द रज़ा प खातिर दलरी और निजदो नरागली है। परवरदिगार आलम स्तासु रातलल पदे बाबरकत महफल के नास्ता द कुरान और सुन्नत पर तकाजा सावरेदल द दुनिया और द आखिरत द खैर बाइस्ते हो गर्जई। अजीजान द हाजिर इज्तिमा द हजरत हाजी मोहम्मद अमीन साहब रहमहुल्लाह दयाद और रूह तद ईसाल सवाब प खातिर द दे निकात से दे द दे मजलिस और द महफल गर्ज गाया
تاسو دا هغه کردار او سیرت نه روشناس کول دي چې کوم کردار د محمد امین له حاجی محمد امین رحمه الله جوړ کړو. ستاسو وړاندې هغه سیرت کې خودل دي چې د کوم سیرت پس منظر کې دا لقدق سارا دانند میلې غو سما پیش کړي او جنگل کې د منگل غو حالت دی. عزیزانو دا عربی مقوله ده فرمایي او عرب چې کل بالخير موصوفا ولا تکل للخير واصفا. فقط د نیکۍ تذکرې به نه کې هغه نیکۍ به عملا په خپله او خپلې. یو سړی که دا تذکره بار بار وکړي چې دا ګوله ډېره خوږه ده والله تر روز قیامت دې دا ورد او وظیفه کوي یو ذره بر د تمټاس احساس به ونشي د ګوله او د هغې د خوږوالي تذکره باندې. حاجی صاحب رحمه الله څومره لوی سړی څومره عظیم شخصیتو آفتابه مد دلیل آفتاب د حاضره مجمع د حاجی صاحب د عظمت ځان له مستقلا دلیل ده. د یو سړي پلار مړ شي کال دو کاله بعد هیر شي د یو سړي یکتا زوی مړ شي دو څلور کاله بعد هغه نسیه منسیه وګرځي د یو سړي ښځه مړه شي او کور یې ویجاړ شي دو څلور کاله بعد د هغې تذکره نه کوي. یو ښځه سرتوره شي او د هغې خاوند مړ شي دو کاله بعد دا خاوند یاد د ذهن نه وځي. خو آخر دا څه وجه ده چې دومره شلګونه کاله وشو او حاجی صاحب رحمه الله چې د تا رور نه و د تا پلار نه و د تا زوی نه و د تا تره نه و ستا بیا هم یاد دی او د هغه په عقیدت تکلیف کې د سفر مسافتونه طی کې او دې ځای ته راځې او دې روحاني اجتماع کې شرکت کې. نو عزیزانو عرض مې دا کړو چې اوس په ځای د دې چې د حاجی صاحب رحمه الله توصیف وشي د حاجی صاحب رحمه الله عظمت او مړانه صرف ذکر شي فقط دانا هغه عظمت او مړانه چې ته د حاجی صاحب رحمه الله عقیدتمند دی ته دې ولې خپلې نه کې. تلک امة قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. الله تعالی فرمای د نیکانو تذکره کړی ده د انبیاءو تذکره کړی ده د حضرت ابراهیم او حضرت اسحاق ذکر کړی دی د حضرت اسماعیل او د اسماء ذکر کړی دی او ورپسې الله فرمای تلک امة قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. اوس د حاجی صاحب رحمه الله دا غوی کردار فقط داوم نو چې تسبو اوراد او وظایف خودل. حاجی صاحب رحمه الله د تسبو د اوراد او د وظایف کولو سره سره یو مجاهد پیرو او ځکه کله خپل تقریر کې د حاجی صاحب تذکره کوم و حاجی صاحب کې نورو پیرانو کې فرق داوي چې پیران صاحبان بے ادبی معاف اکثریت پیران صاحبان وهم هغه پیران وی مجاوران حاجی صاحب محمد امین حاجی صاحب ترنګزی اکابرین دیوبند دا پیران مجاهدان چې د باطل خلاف بسینه سپر میدان کې ولاړو. عزیزانو بنابر اختصار خبرې مې ذهن کې ډېرې دي خو انشاءالله لږ نه خاکا او تاسو وړاندې کېدم د خپل علمي بساط مطابق ځکه ما نه وروستو محترم بزرگ مولانا احمد علی جان صاحب هغوی هم تشریف آوری کړی ده هغوی به هم تاسو وړاندې بیان کوي خدا ما والا هم لغونې درد دل دی دی هم څه ساعت پورې واورئ. عزیزانو حدیث کې راځي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام جماعت کې تشریف فرما دی یو صحابی راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته مخامخ کېناست نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ته نیغ نیغ ګوري حضور نے نظر نه اړي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باندې نظر جمع وکړي دي
نظرونه کنسنټریټ او مرتکز ساتلی دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دې شی احساس ورته وشو. هغه صحابینه تپوس کوي ځان د ډیر تکلیف کې اچولې دي، ځکه دا د سترګو حرکت چې سړی نه بې اختیاره کېږي، دا کنټرول کول دا د هر چا د بس طاقت خبره نه ده. وی بچی ته خو چې راغلی دا سترګې د نه حرکت هم نه کوي، څه شی در باندې باعث دی چې دا ما باندې نظرونه مرتکز ساتلی دي؟ هغه صحابي ورته عرض کوي دا الله پیغمبره تکون فی الدرجات العلا یوم القیامه، د قیامت په ورځ باندې د تا مقام او منزله، د تا مرتبه او درجه، د تا ستوګنه اوسېدل دا به په لوړو درجاتو کې، دا په لوړو محلاتو کې زمونږ به طاقت نی چې تا سره ملاقات وشي، تا سره د ملاوېدو موقع مو په لاس ته راځي. ځکه ما ته ګورئ جي دنیا کې هم تاسو ګورئ یو سړی هغه د ووټ امیدواري، د ووټ دپاره د حاجي آباد په دې لختو باندې به ته وینې چې لکه د چندخ بدنګونه وي، یو سړی پسې پټي ته ځي، پولې ته ځي، لختي ته ځي، کور او کوڅې ته ځي. خو کله هغه سړی چې هغه درجې عالي ته ورسي، هغه وزیر شي، هغه اډوایزر شي، اگر که کوڅه ډب غونې وزیري، کوڅه ډب وزیر خو پېژنئ که نه؟ کوڅه ډب وزیر پېژنئ؟ دا پاکستان والا ټول کوڅه ډب وو که نه؟ ځکه د یو کلم په کش باندې په منډه وسغلول ښه وی تاسو ټول روک شئ. مونږ دوی ته وړاندې زولای غوړولې وي چې خدای ته ګورئ دا قوم او ملک د بحران مه شکار کوئ، مه کوئ د الیکشن کې سم اخلئ، خدای ته وګورئ. دا 8وی ترمیمي بل دا ګوره تیار تبر دی، تاسو ول تیروي لاس کې ورکوي، سبا به تاسو له سر در اخلاص کړئ. خو هغه باندې غرض داسې سترګې پټې کړې وي چې زمونږ یې نه اورېدل وي دا لیوني دي. بس هغه تیره تبرو دوی ول لاس کې ورکړو، شپه په شپې ول سر در اخلاص کو، اوس ټول لکه د کوتري ځای په ځای ټونکېږي، ځان له چو چو کوي. عزیزانو اوس یو سړی چا د وزارت درجې ته ورسي، بیا ته ورځه ستا د کلي نه پاسېدلی به ستا په لختو او پلو ګرځېدو، هغه دې ته تیار نه دی چې په آسانه تا سره ملاقات وکړي. هغه صحابي عرض کوي د الله پیغمبره صلی الله علیه وسلم قیامت په ورځ د تا مقام او مرتبه دا به ډېره عالیه لوړی، د تا مقام او رتبه دا به دومره لوی چې موږ به تاسو له در رسېدی نه شو. نو دنیا کې چې د تا محفل کې ناست یم، یو لحظه داسې تېرول نه غواړم چې د تا د چهرې انور نه زما سترګې د کتو نه معروم پاتې شي. حالانکه تاسو وګورئ، تاسو ما ته ګورئ او زه تاسو ته ګورم، دا سترګې رب کوي که نه کوي؟ خو دومره معمولی رب کوي چې سړي ته د پوشیدګۍ او د اوجل پن احساس نه کېږي چې کني منظر زما د سترګو نه پناه شو. خو هغه صحابي باندې د عاشقانه مزاج د وجې د سترګو د دې رب په انداز باندې پوشیده کېدل نو پیغمبر علیه السلام دا هم ډېر بارې ګرانو. وی دا الله پیغمبره په دې خاطر دا نظر مې مرتکز ساتلی دی، هغه حرکت د سترګو هغه مې هم کنټرول کړی دی چې زما دا سترګې یو لحظه به هم ستا د کتو نه محروم پاتې نه شي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته دا محبت یقینا بے مثال ښکاره شو. او ما ته ګورئ جي هر صحابي ځان له د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دومره لوی عاشق دی لکه څنګه چې حاجي محمد امین صاحب رحمه الله په خپل کلام کې بار بار عاشقانه انداز په دې پیرای ذکر کوي چې کله هر وخت لاندې مې 1000 روحونه شي، زه به محبوبه دا غوره کوم چې دا تا باندې چاور کم او تا باندې نثار کم. حضرات صحابه رضوان الله تعالی علیهم اجمعین حضرت علی بن ابی طالب نه څوک تپوس کوي ودا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تاسو څومره خوښ دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تاسو ته څومره محبوب دی. حضرت علی بن ابی طالب رضی الله تعالی عنہ ما ته ګورئ مشاهد او ابزورد مثال او اگزامپل ورکو چې دا سره په پوي شي. کلم الناس علی قدر عقولهم، خلکو سره خبره چې بکې دا غي د عقل او د فهم مطابق بکې. حضرت علی ابن ابي طالب د ګرمۍ موسمو سخت ګرمي وا، خلکو ته تنگ لګیدا،
حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آغا سوال کون کی تے بچیا دا اللہ پیغمبر علیہ السلام مونتا پسخت گرمائی کی دا دیر خوگو یخوبون زیاد را خوخ دے. اس دالمین آغا انداز دے اسے اہل دلی سمجھ سکتے ہیں کہ اس جملے کا معنی اور مفہوم کیا ہے. اہل دل دے بانے پوئے گی کہ دا جملہ کہ حضرت علی ابن ابی طالب ہوئے دا سمر وزندانا سمر قدردانا سمر قیوتی او سمر طول والا جملہ وا. عزیزان العرض میں دا کو کہ حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین دا طول دے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جان فدا او جان نثارو او دغه جان نثاری وا چې قران کریم زما او تعالی ایمان نه پاره دا غي ایمان هغه موقوف نه په دې انداز وګرځو. وی فرمایل امنو کما امن الناس، ایمان راړی نو ایمان به داسې راړی لکه یو سړی چاته وای ماته ګورئ الکه نیک سړی شه، تقوا اختیار کا، عملونه کوا، سنت باندې عمل شروع کا، او هغه تانه سمشاهد مثال غواړي لکه یو سړی خوراته وخیا چا په شان په سنت عمل کو او هغه تاسو فوري د یو تبلیغي دوست حواله درکې برادره دا تبلیغي دوست وګوره څنګه سنت د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام هغه عملاً خپل ژوند ته نه استدي. عزیزانو اوس کسان ته پوس کوي چې ایمان راړو د ایمان باب کې سمشاهد مثال چې په نظر را تخکاری چې دې سړي غونې ایمان پکار دی. الله تعالی فرمایل آمنو کما آمن الناس. او ما ته ګورئ جی دیکھو ګورئ حضرت حاجی صاحب رحمه الله الله دې قبر او مرقد منور کی مولانا الیاس صاحب رحمه الله ابتداء دا کار تبلیغ شروع کړو. حضرت حاجی صاحب رحمه الله فرمایل داوی د محفل خاص رازداران ته راز معلوم دی. حاجی صاحب رحمه الله فرمایل دا سره وی اهل دل دی د دا مشن دا په دنیا کې گویا روا دواوی. او قائد محترم حضرت مولانا مفتی محمود سے رحمہ اللہ فرمائل کہ واحد تاریخ دے کہ 24 گھنٹے پہ دنیا کے متحرک دے تو دنیا ټول تاریخونه اتو گھنٹوں د پاره په حرکت کی وی بیا ودشي اته گھنٹے حرکت کی وی بیا دمو کی او چټیو کی دا یو داسې عجیب تحریک دے. پاکستان کے دمو کی نو لندن کی له شروع شي، لندن کے پشپر آشی نو امریکہ کی له سبا کی، امریکہ کے پشپر آشی نو په ساوت امریکہ کی پیله را راشي، التشپر آشی مشرق غاړه بیا را شروع شي. عزیزانو خدای دې کابرین دیوبند رحمه الله دا غوی قبرونه د نور ډکی چې د مسلمانانو د خیر د پاره او دلته اوس یو مرګری راته خبره وکړه وینن پرون چې خبره کوله چې دا دیوبند والا مولایان دای دا اسلام اسیاده اسلام غواړي نه. دیوبند والا مولایان د اسلام اسیاده اسلام غواړي نه. علامہ اقبال مرحوم نه چاته پوسو کو علامہ سے دا مولانا مدنی، دا حضرت نانوتوی، مولانا رشید احمد گنگوہی، مولانا الیاس کاندولوی، علامہ انور شاہ کشمیری، مولانا ابوالکلام آزاد، شیخ الاسلام حضرت مدنی رحمہ اللہ، مولانا عبید اللہ سندھی رحمہم اللہ ویردی متعلق خوراتی یو سڑی ہوئی چې دا ټول کافران دي ستانه دوی متعلق سره دا. الله مرحوم ورته جواب ورکړي وی بچیا کزه ته ذاتی وای نو زه په خپل دهریوم د سره می خدای نه پیژندو زداریو دا انقلابات او تغیرات دا می ټول زمانه ته منسوب کول. یو دیوبندی عالم انور شاه کشمیر سره ملاقات شو د زړه دنیا را بدل کړه، یو منکر خدای مقر د خدا وګرځو. یو سره چې د خدای د وجود نه انکار کو هغه نه علامه جوړ کو وی بچیا کدی ته مسلمان او نه وای بیا خو دنیا کې چرته د اسلام او د مسلمان تصور یې ناممکن دی. د اسلام او د مسلمان تصور دا گویا کم ځای حکم. عزیزانو عرض میں کوس تاسو خدمت کې حدیث کې راځي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي تاسو د خونه وکړه د ټول جمع نه आवाज نه راځي و د خونه د بزرګانو علماء تقریر تاسو وړاندې واوریدل عالمانه انداز کې او د مولانا احمد علی جان سے خطیبانہ انداز، عالمانہ انداز، مقررانہ انداز، فصیحانہ انداز هغه برستو تاسو اورئ دا مس کې ما ولا خبره دا پکې لغونه ترخره چټنین وړای وګڼي ښه دا مس کې
ترخونه چټنه نه وړای دا خدا چټنه هم خره چې لوګو ذوق مو بدل شي چټنه خره لوګو ته ذوق مو بدل شي ویریشن انګریزي کوي ویریشن پیدا کول پکار دي ویریشن ورنه ما ته سینې دومره سخت درد دی سخت تکلیف دی پرونه ته ډاکټر وې چې ته تقرونه بس کا کني مړ بشي ما ورته مې مرګړیا زه مسلمان یم او تقریر کوم د الله او د الله د پیغمبر دین ما یو انګریز ته جارج برنارد شاه هغه جارج برنارد شاه هغه وی some of us have to fall on the roadside so that the others may get a chance موږ له بازي کسان هغه له بد خپل ځان قرباني ورکولي ځان بمړولي دې لپاره چې د الله نور مخلوق ته د ژوند تیرولو موقع په لاس راشي ما ورته مرګریا کزه دې قوم د پاره مړشم دا قوم به خدای ژوندې کی او کما ځان ژوندې کړه دا قوم به مرشيخه ما څه کسان به داسې پکاري خوش مزاجي مې ور سره وکړه چې هغه به ځان مړی یو کار به کول نشي ځان نه پاسه به کوي حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله طول وای رحمه الله ځکه بیا د علماء دیوبند متعلق خلک وای دی بزرګان نه مني زوم عجیب خبره ده چې بزرګان نه مني خو بیا به ځانم نه مني چې بزرګان نه مني بیا به ځان نه مني ځکه لوی بزرګو حضرت مولانا قاسم نانوتوی لوی بزرګو مولانا رشید احمد گنگوہی لوی بزرگو مولانا حسین احمد مدنی عظیم بزرگو مولانا اشرف علی تانوی لوی بزرگو حضرت شیخ الہند او لوی بزرگو حاجی صاحب ترنگزے لوی بزرگو حاجی محمد امین لوی بزرگو شیخ التفسیر مولانا احمد علی لاہوری لوی بزرگو امیر شریعت تعالی شاہ بخاری نما چې بزرگان نه مني اٹ مینز چې هغه خپل ځان دینای کړی دی یعنی ځان نه مني ما دا خبره خو سره معقوله نه ده ها البته د بزرګۍ په نامه باندې دکان چمکاول ته علماء دیوبند څوک نه پریږدي ورته وای د نیکو بد تمیز بکې مولانا رومي په خپل کلام کې هم تذکرہ کوي چې کار شیطان میں کند نامشولی ګرولی این استلانت برولی یو سره هغه منات په سجاده باندې دا کردار او عمل دا به پیغمبر علیه السلام د طریقې خلافي د نبی کریم علیه السلام د سنتو به خلافي دی بر دې داویدار جزو ولی مولانا رومي په خپل ولی دی هغه وای ک ولی دی ته وای بیا په داسې ولی خو الله لعنت وی عزیزانو نو عرض میں استاذ خدمت کې راکو چې نبی کریم علیه السلام ته هغه صحابي عرض کوي دا الله پیغمبره تبلو منازل کې پلوی درجاتو کې به مونږ بتا ته رسیدې نشو لہذا دنیا کې یو لحظه داسې تیرول نه غواړم چې ستا په چهره انور زما نظر دی یوې لحظې لپاره دی ومن لګي چې کله ستا محفل کې د ناستې موقع راته الله تعالی راکړي پیغمبر علیه السلام د وحی انتظار وکړو دې اسنا کې نبی کریم علیه السلام باندې آثار د وحی ظاهر شو او آثار د وحی حدیث د بخاری کې راځي حضرت عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ چې پیغمبر علیہ السلام باندې کله وحی براتلا حضور پاک بزان باندې صادر واچو یلقی ستره علی نفسه ځان باندې صادر به واچو زبکره د حضور پاک شاته ودریدم تتحرك منه بوادره وان جبينه لا يتفسد عرقا د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د بدن دا پټي دا بداسره پیدي او د نبی کریم علیہ السلام د چهره مبارکه لکه د انسان رګ چواله شي او څنګه وینه دار وای زور سره راوځي داسې زور سره دا خله برا وطنه پمپ کېده با راوته بنا پمپ کېده با په زور برا وتا په پرشر برا وتا حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې دا حالت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام باندې په سخت یخنه او په سخت جمی کې به هم تاریکې دا غارس کېدو عزیزانو دې موقع باندې پیغمبر علیه السلام ځان باندې صادر واچو صحابه ته احساس شو ستازه وحی را روانه ده فلما کشف عنه کله چې دا حالت نبی کریم علیه الصلوۃ والسلام نه ختم شو حضور پاک صلی الله علیه وسلم هغه صحابي ته مخ ورته وی بچیا دا الله جانب نه یو نه خبر واورا ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا هغه کس چې داغه ژوند د الله حکمونو منلو کې تیر شو هغه کس چې داغه ژوند
د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طریقو ژوندو کول باندې تیر شو او ما ته وګورئ جی مونږه کلمه ویل دا لا اله الا الله محمد رسول الله د دې کلمې دوه شی دي دا دو جملې دي لومبنه جمله لا اله الا الله او دویمه جمله محمد رسول الله مولانا الیاس کاندلوی رحمه الله نا چاته پوسو کو حضرت وی د کلمې مختصر ترجمه مختصر معنی صدا حضرت کاندلوی رحمه الله جواب کې ورته فرمایل لا اله الا الله مقصد زندگی او محمد رسول الله طرز زندگی د لا اله الا الله معنی دا چې د ژوند مقصد څه دی دا ژوند څه لپاره دی قران کریم فرمایي وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما انسانان او پیریان دا دې لپاره پیدا کړی دي چې ما دې پیژني اوس ما ته ګورئ جی د خدای د پیژندو چې کم حق دی تر اوسه ما ہوتا په هغه انداز خدای پیژندل دی جواب راکوي چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د انبیاء علیهم السلام نه په دی خو د ټولو نه اعلی او بالا شخصیت دی الذي هو افضل الخلائق بعد الانبیاء د انبیاء علیهم السلام نه په دی خو د خدای مخلوق کې د حضرت ابوبکر نه لوی سره بل د حضرت ابوبکر نه لوی سره بل لګوندې وایي کنه سکسان داسې دي ما ته ګورئ سکسان داسې دي هغه ویلم بنه د اسلام غدار حضرت ابوبکر ویلم بنه اسلام سره غدر کړو حضرت عمر لومبنه د اسلام غدر کړو حضرت عثمان رضوان الله تعالی علیهم اجمعین زما په خدای قسم دا اصحاب بدر عشره مبشره خلفای اربعه دا خو د دین بنا ده د چا متعلق چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام میدان بدر کې وی اللهم ان تولک هذه العصابه لن تعبد في الارض ابدا او پروردگار دا 300 کسانو جماعت چې میدان ته ما سره 300 کسان ناغلی دي الله کدا وفات شو خدای کدا هلاک شو الله کدا شهیدان شو لن تعبد في الارض ابدا تر قیامت پورې دنیا کې دستا سوکنو و نخلی الله تعالی بشارت راولېګو خوشخبری راولېګلا چې تاسو د خپل موقف باندې ټینګ او صحیح پاتې شئ الله بدر سره امدادو کی خدای فرشتي را لېږي ستاسو تعاون او نصرت د پاره فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی ننم کتا ایمان اصحاب بدر والے ایمان کو تا ایمان صحابہ والے ایمان کو اولئک الذین هدى الله فبهداه مقتدی او عزیزانو یو لطیفه درته وایم زنګ بزرګانو کې یو بزرګ دی مولانا اصغر حسین صاحب رحمه الله د دالوم دیوبند محدث دی هغه وای د صحابه دا واقعات دا می کتابونو کې لوستل نظما به حیرت پیدا شو چې خدایا دې صحابه چې دا کارونه کول دا د غوخه جوړ انسانانو او کدا له اوس باندې نه جوړو خو چې کلمه خپل اکابر قتل حضرت نانوتی مو کتو شیخ علم صاحب مو کتو نور بزرگان مو قتل دا غي متعلق مې واوریدل ما وې دا صحابه ادنا خادمانو کدوی دا کار کول شو صحابه کو په طریقې اولا باندې کول شو نازیزانو الله تعالی فرمای اولئک الذین هدى الله فبهداه مقتدی دا خلق دی چې خدای ورته هدایت نصیب کړی دی دا خلق دی چې الله پر حق لګولې دي دا خلق دی چې دوی د رشد مالکان دي فبهداه مقتدی تر دې هدایت لاس کې والا تبا حق ته ورسي نسب الغین او هدف ته ورسي او عزیزانو حضرت امام مالک رحمه الله فرمای فوالله زمانه په خدای قسم وي لن يفلا اخر هذه الامه الا بما افلا به اولها د دې امت رستنی خلق دا ترغی نشي کامیابې دي ترسو پورې چې ځان له ایمان هغه نه جوړ کړي چې کوم ایمان دا صحابه کرامو کوم
ایمان براړی نو داسې ایمان لکه حضرت عمر راوړی دی رضی الله تعالی عنه. او عزیزانو تاسو ته یو معقوله خبره به وکم. دا یونیورسٹی یا تعلیمی بورڈ هغه یو نصاب تشکیل کی د کتابونو د مختلفو کلاسونو او د مختلفو جماعتونو لپاره مختلف قسم نصاب وي. هغه کلاس تراولېږي هغه سکول کې دننه په کلاس کې دننه استاد او لیکچرر هغه لګیاوي هغه نصاب او هغه کتاب هغه متعلقه طالب علمانو ته پڑھاوي. چې کله نصاب ختم شي د کال اخر کې هغه بورډ والا د یو امتحان التزام کی امتحان شي په امتحانګاه کې امتحان شي داغینه بعد پرچی وکړي شي او د پرچو پس منظر کې یو سرټیفیکیټ د کامیابی دا د کامیاب سټوډنټ په نامه باندې ایشو شي. هغه ته یو سرټیفیکیټ راولېږل شي چې ته کامیاب شې. تا دا سند واغستو تر دې شهادت د دې ډیګري او د دې سرټیفیکیټ یا د دې درجه مستحق شي. الله تعالی د صحابه کرامو لپاره یو نصاب تشکیل کو پارش مولا کې. کوم ځای جی لږ جواب راکوي چې خبره مو ذهن ته راشي. یو نصاب تشکیل کو کوم ځای هغه ته راولېږو هغه نصاب ته پڑھاو کو. یو بهترین پروفیسر یو بهترین استاد یو بهترین معلم د انسانیت محسن د اخلاقیات مدرس محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او کوم ځای ورته پڑھاو کو د مکه معظمه او د مدینه منوره په پاک فضاګانو کې. او بیا دغه صحابه د دې امتحان واغسته شو. یو لپاره داوی امتحان واغسته شو د بدر او د احد په میدانونو کې. عزیزانو هغه د بدر او د احد میدان کې چې کله هغه صحابه هغه د کردار په لحاظ باندې کامیاب شو نو الله تعالی هغه ته الله تعالی هغه دا سند لګو او هغه سند کې داوی درجه ولیکلا. الله تعالی فرمایل اولئک هم خیر البریه دا صحابه دا زما مخلوق کې د ټولو نه بهتر خلق دي. الله تعالی دا غوی متعلق وي رضی الله عنهم ورضوا عنه. الله تعالی دوی خوشحال دي او دوی د الله نه خوشحال دي. اوس د چا لپاره چې الله بزرګ او برتر فیصله کړی دا نو کله سوال لسمه صدای یا د 15 صدای یو سره را پاسي د مفکر په نامه د سکالر په نامه د تینکر په نامه او خپل کتاب کې ولیکي چې دا صحابه دا غیر زمانه نظام دا د موجوده دور تقاضې نه پوره کوي یا هغه صحابه دا داسې دور کې اوسېدل چې دا هغه دور دا غي تقاضې جدا وي او د موجوده دور د دې تقاضې جدا دي. نو عزیزانو دا سره په حقیقت د خدای د قران مقابله کې نه دی. جواب راکوي د خدای د قران مقابله او عزیزانو زدا وایم چې په حقیقت دغه سره د صحابه خلاف نه دی. خو عزیزانو تاسو یو مثال اوریدل دي وای ګجر چې خفکه او تاسو یو بل مثال سره پوهیږم. تاسو دې کړي کې بس سکول هغه سکول چې کله دا غي رزلټ وزي د لسم کلاس او د کوم استاد د مضمون نتیجه 100% خطلی نو انکریمنٹ په تنخواه کې دا استاد ته لګي شاګردانو ته استاد لا 10 روپے یا 20 روپے کال دا گویا تنخواہ کې سوا کی چې میاش کې ورته 20 روپے د دې مهنت اضافي تنخواه ورکیږي. عزیزانو اوس دا رزلټ کدا 0 او 0 راوځي نو هغه استاد ته وای ته یې د ترنګزو او پروت د مرزو سکول کې ته جو ټول زمي خسره سکول ته نه راځي وای دې چترال ته پتل کوي هغه سزا ورکی باجوړ ته ولېږي. پته ولګیدا چې شاګردانو د اهلیت او د نااهله سزا دا چاته ملاويږي. د دې اهلیت دا د استاد اهلیت ته او د دوی نه اهلی دا د استاد نه اهلیت. یو سره
چې هغه صحابه نه ثابتوي د دې معنا دا ده چې فل حقیقت د پیغمبر په ذات باندې اٹیک کول غواړي خو د مسلمانانو د یوري د پیغمبر په ذات پاک پاغي اٹیک نشي کوله نو کله گزار کې حضرت عثمان باندې کله گزار کې حضرت معاویه باندې کله گزار کې حضرت علی باندې کله گزار کې حضرت ابوبکر باندې کله بل صحابي باندې او بل صحابي باندې او یو خبره تاسو ته بل حکم استاد محترم تفسیر دوران کې دا خبره ذکر کړه چې د شریعت د پاره سلور عدلتی سود الذی سلور الذی د خدای کتاب د پیغمبر علیہ السلام سنت د امت اجماع او سلورم قیاس دا سلور دلائل دي چې د دین شریعت ډیټک کیږي د دین د شریعت ډیټکشن کیږي دا سلور سورسز دي یو مرګري ما ته ویجی انګريزي کې یو کتاب دی قانون کې پڑھاوي ډېر غلطه خبره پکې لیکلې ده مې سي پکې لیکلې دي کتاب چا لیکل دی ویل کتاب نامه اسلامک جورسپروډنس او لیکل دی سر عبدالرحیم ما جمله پا کسی لیکلی دا وی سورسز آف لا دا قانون ماخذ دا دید عنوان لاندے چکلے دا قرآن تذکرہ کرے دا نو دا قرآن متعلق لیکلی دی چی دی ہولی قرآن is not a complete code of law but a fountain for it چی قرآن کریم دا دا قانون مکمل ضابطہ دا دا قانون دا پارا ماخذ دے نو ما مرګري هغه صحیح لیکلی دي خو ته په خبره پوهیږي نه ما ځکه چې ته د کوډ او د کوډیفاید لا دا غیر تعریف او ډیفینیشن نه واقع چې کوډ څه ته وایي ما په کوډ کې د یو جرم کولو کوي کلوې وي دا غیر د پاره سیکشن وایز خپل سزا لیکلي چې جرم دا ده سزا یې دا ده قتل یو جرم ده په سیکشن 300 کې او سیکشن 302 کې داغه پانسی کول اداغه ایگزیکیوٹ داغه د پاره سزا ده میدان تعزیرات پاکستان دا کوډیفاید قانون دی د فقہی کتابونه دا کوډیفاید قانون دی فتاوا عالمگیری دا کوډیفاید قانون دی خو ما قرآن کریم دا کوډیفاید قانون نه دی کوډیفاید قانون نه دی دا باید شریعت ماخذ دی هغه سړي خبره ډیره قیمتي لیکلې ده خو ته هغه خبره په قدر قیمت باندې نه پوي ځکه تازان نه پوي کړي چې کوډ څه ته وایي او کوډیفاید لا څه ته وایي عزیزانو یو خبره ځان سره یاد کړئ چې د شریعت ماخذ سودی جی سودی والله د ملک شریعت ستننو کله ماخذ پويګو یو په شریعت پويګو ښه یو ناره را تلګولې و چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله سلويخ کا تیر شو لا اله الا الله سلويخ کا تیر شو لا اله الا الله والا خبره مونږ چرته د ملک ونه لیدا او کم سره چراغ نو خپل دکان هغه سجاو کو د لا اله الا الله په نامه باندې او هغه ته سپورټران اذان سملاتن ملاو شو یو جماعت دے دیر دے اسلام دعویدار دے خو چې کم فوجی جرنیل لاشی اغه لګیای مرګرتیای کوي وای د په واسطه موږ اسلام راولو یو بل جرنیل یحیی هغه سره ملاقات وکړ بهر راوته هغه مشر هغه جماعت وې ما ته جرنیل سے یقین دانی راکړه چې د ملک په اسلام نافذ کوم ما د اسلام وعده د جرنیل سے نظام سره جیب کې راوړل نو جرنیل سے اسلام را نوستو البته نیم پاکستان هغه په میزبان جدا کو هغه چاله ورکو هغه روان دی او بل جرنیلو ایوب خان وی دی به اسلام راولي هغه جرنیل سے د سند تاس معاهده لاندې د پاکستان د دیو سندونو په د هندوانو لور کړی د پنجاب مکه هغه ډیزرټ او سارا یکړه هغه سارا کې بدل کړه او عزیزانو تاسو به اخبار کې وینئ ما ته ګورئ ځان نه ګورئ شترمرغ نه جوړوي ښه شترمرغ یو مارغه دی او ډیر کمقل غونې دی چې کله ښکاریانو ګوري چې دا ښکاری دی روان دی او ما ښکاری ناغه خپل مخوکا هغه شو کیدی سترګې پټي کی داغه د امیجینیشن دی داغه د تصور دی چې ما ته څوک نه ښکاری زوم چاته نه ښکارم ما ته څوک نه ښکاری زوم چاته بس فراشي او د قص غون منډي اوچت کی اوس مونږ هم بازي خلک
هغه ځان د دنیوي معاملاتو نه خبرې نه. نو کله چې دنیوي معاملاتو نه ځان نه خبرې، زماره په خدای قسم وي دا د خدای قرآن سره زیاتې دی. زماره په خدای قسم وي دا د پیغمبر سنت سره زیاتې دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د یو ادنا خبرې د بین الاقوامي دنیا نه ځان خبرې، د دنیا هغه سر کې سکیږي، هغه سر کې سکیږي، هغه سر سکیږي، هغه سر سکیږي. عزیزانو نو عرض میکو چې رسول تاسو موعد اعلان دی د درو سیندونو په دای آلته هندوستان لور کړی، او اوس تاسو اخبار کې یو شوی نه وولر بیراج دا یو لفظ دی اخبار کې مې لیدلی. پاکستان والا وای چې هندوستان والا ته هیڅ حق نشته چې هغه وولر بیراج تعمیر کی. کولر بیراج تعمیر کے پاگی تریاب باندې نو داشتو بو چې پاکستان ته کې ملاویږي دا به تل تپند کی ښا. اوس دایله چل نه ورځي چې خدای هغه څنګه منکو. کله ورته د شملې موعده کې دا خبره نشته، کله وای فلانه موعده مونږ ورته تاسو دا امبیګوس کاروي ونه کوي. دا ټول خبره مبهمه مجمله او روانه کړی دا. کله چې سره د بوسو لاندې او په بیاي خداغه حشر دای لکه کم حشر چې محمد خان جونې جوشغه هغه جونې جوسف هغه د بوسو لاندې او په بوتلی بس حشر تاسو وکړو. نن به تاسو اخبار کې ښه اخبار کې نن فوټو کتلو موټر په خپل ډرایو کو پرون ناغه بل وزنا لا غبل ورځ یعنی سلو د جوړان دي هغه ته ګارد اف آنر او ټول چیف اف سټافز د فوج مشران وزیران منستران منبران ټول ورته قطار کې ولاړ دي. او نن هغه سره د اسلام آباد نه رخصتيږي نو دور سره ذاتینو کران دي او دور سره لور دي 15 کسان هغه ګویا سوريږي او ځخ خپل کلی ته واپس. عزیزانو وجه داوا مونږ ورته ویلو چې مرګریا خپل خبره ګوره خبره رڼکا دا چې د بوسلان ته په نبوزا. عزیزانو تاسو ته وایم چې خدای ته ګورئ هر خبره کې تحقیق کوئ، ریسرچ کوئ، سترګې په پټوئ. ښکاره خبره چې کله واضح شي قبول وکړه. اذا رأيت مثل الشمس فاشهد والا فدا. نبی کریم علیه السلام فرمایي کله چې خبره د انور غوندې واضح شي نو هغه اومنه او کنینو پرېږدي دوا اړو تسلیم وایم. نو عزیزانو عرض وکړو چې دا دریم جرنیل صاحب راغی دو مونږه دا لس کاله په اسلام باندې فراډ کړو، په اسلام باندې دوکه راکړه. او اوس بیا لودای چې میرا اوستیو نوم می اسلام په پاره اوستیو او اوس چې لګم نوم اسلام په پاره لګم. او ما د چادل ته خبر وکړه چې نن به لګر مو خپل تقریر کې یو ډیره قیمتي نقطه پورته کړه چې دای ځکه لګم چې شریعت بل نافذ نکوه. سجلونه شریعت بل د مونږو چې د 3 کال کې نافذ نکو نو تاغه 9 کال سکول او د 3 کال نافذ نکو اوس تا ګورو چې تو ورته سکه شریعت بل سره. والله قسم دې ما ته وګورئ مونږه داسې تلخه تجربه وشو چې 13 کال تجربه ته ګورو خو بس د دې اسلام بر دینه زیات ناکاره حشر خدای دې نو کی لکه دې 10 کال کې چې دا کم حشر ولو کو. عزیزانو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام هغه صحابي ته اگر تو بچیا اللہ جانبنا یونی خبر والا ومن یطع اللہ والرسول فاولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. هغه کس چې چا ژوند دا الله د احکام تقاضا باندې او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سنت اتباع کې تیر شو دا الله نظام خپل کو. الله فرمایي فاولئک مع الذین انعم الله علیهم دوی به هغه چا ملګری وي چې چا باندې خدای احسان کړی دی من النبیین چې انبیاء علیهم السلام دي والصدیقین صدیقان دي والشهداء شهیدان امت دي والصالحین نیکان دي وحسن اولئک رفیقا. الله تعالی وایي چې دا خلق دا ډیر بهتر خلق دي دا ډیر اعلی خلق دي اره دای ملګرتیا دا بهتر ملګرتیا ده. بخاری شریف کې حدیث ده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته یو سړی راغی عرض کوي دا الله پیغمبره متى الساعه دا قیامت بجی کله راځي قیامت با کله راځي. اوس یو سړی چې هغه د قیامت تپوس کوي دا معنا ده چې د نتیجې تپوس کوي او یو سړی چې نتیجې تپوس کوي نو معنا ده چې امتحان کې څه خاص کار کړی دی
پرچی خان داس باندې لیکلي دي کني ماغونه سره چې هغه پرچی خالی ورکړي ناغاړو د رزلټ تاریخ نه ځان نه خبرې کا کسو کوم چې نتیجه وته ده نو دغه دکان په خوانه تیریږي چې کوم دکان کې ګذر پروتي آتا پوس کوي چې دا الله پیغمبره دا قیامت بکلي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تپوس ته کوي وما عادت لها تا قیامت ته پاره ستیاره کړې دي هغه وی دا الله پیغمبره ما عادت لها من کثیر صلاه ولا صوم ولا صدقه نه مې دا غي د پاره ډیر اضافي منځونه کړی دي نه مې اضافي صدقې کړې دي نه مې زیاتی روزي نیولې دي حال بتا فرائض کې واجباتو کې سننو کې مې کوتاهی نه کړې مستحبات او نوافل دې کې بلغه نه کسل او سستی کړې ده خدای خانه پټي او داغه خالی ځای دا مې په یو بل شی ډک کړې دي وی هغه څه وی الا اني احب الله ورسوله زما خدای خوښ دی او دا الله پیغمبر مې ډېر خوښ دی پیغمبر علیہ السلام ورته بچیا بیا خوشاله شه المرء مع من احب سره په قیامت کې دا غچا ملګری چې چا سره محبت وکړه عزیزانو تاسو نن غلي استاد د پاکانو سره محبت دی دا حاجی صاحب رحم الله سره محبت دی دا غره صاحبزادگانو سره محبت دی د جماعت ناجیه د بزرګانو سره محبت دی د دې پاکانو صالحانو سره محبت دی او عزیزانو د عمل صالح نتیجه د الله رضا مندي مندل دی او عزیزانو چې تاسو پاکانو سره مینه ده د دې حاصل ده چې قیامت کې ملګرتیا به خدای تاسو ته پاکان نصیب کړي او تاسو ته نو سوخه قرآنی نسخه زنګ شاه منصور شیخ سے هغه فرمایل چې هر یو سره دا غواړي دنیا کې چې زره د خدای هم خوخي او زره د مخلوق هم خوخي د خالق دیم خوخي او د مخلوق دیم خوخي دې لپاره الله قران کې نسخه خودلې ده چې یا ایو الذین آمنو او ایمان والو اتقوا الله وكونوا مع الصادقین خدای نه ویریږئ نو په تقوا به خدای خوښ شي په تقوا به چا خوښ شي د خدای خوښ شي وکونو مع الصادقین د نیکانو خلکو ملګری شي د نیکانو په ملګرتیا به د نیکانو خوښ شي ګوره یو سړی د نیکانو محفل کې ناست کوي بل سړی چې هغه ته دا موقع په لاس نه ورځي نو ګو چې په خپله خو نه کیني دې محفل کې خدای خوښي بای وای د علماو سره کینی د تبلیغي دوستانو سره کینی د تعلیم او ګشت کې شاملېږي د پیرانو بزرګانو سره ناستي د ذکر محفل کې ناستي د اوراد وظایف سره ناستي ناغه خوخوي ځکه شیخ صاحب فرمایل چې الله تعالی وای چې د خالق به خوخيږي تقوا باندې او د مخلوق به خوخيږي د نیکانو ملګرتیا باندې او د تقوا بهترین معنا سره ماته ګورئ قران کریم کې الله تعالی فرمایي انا خلقناکم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم یو خبره دلته زین نشین کوي ډیر احمد او دلته سنوجوانانو زما توجه غي طرف ته مبذول کړه په دې ملک کې یو طرف ته سیکټریان کلیشز شروع دي د قومیت په بنا د جبه په بنا د تعصبات په بنا مسلمان لګیا دی د مسلمان د وینو تګ دی ستاسو د نظر نه پټ نه دي د کراچۍ واقعات هغه دواړه طبقه الته مسلمانان دي کافر پکشتا جواب راکوي شي مسلمانان دي او د یو بل د وینو داسې تګيري چې اوس یو ملګری را تذکره کوله وی یو رکشي والا د یو قومیت هغه محلات تلار التاغي 1900 تکی تکی کو قیمه کا خاط بیا دا غي سره دای ژوندۍ ته اور واچو او ژوندۍ باندې اور واړو اوس وځو ماوی عزیزانو د خدای پیغمبر فرمای صلی الله علیه وسلم چې کله د مسلمان د قتل اراده وکي اهتز عرش الرحمن د خدای په عرش باندې لرزه راشي او حدیث کې راځي پیغمبر علیه السلام فرمای بنو آدم بنیان الرب ملعون من هدم بنیان الرب بنی آدم دا د الله عبادت دا جمعات چا جوړ کړو جی حاجی صاحب ترنگزے رحمہ اللہ اس حاجی صاحب ترنگزے رحمہ اللہ یا حاجی صاحب محمد امین رحمہ اللہ یا داغوی صاحب زدگان اللہ دے غیبان دا غی خیر و برکات نازل کی یا دا غی متعلقین چی دی جمعہ سر دا غی عقیدت دے ذکر دا غی دا بزرگان تعمیر دے کہ یو سڑے دے پسے کو دالے رالی دلچے رالی گنترے رالی دین خخت اوپاسی گٹ اوپاسی دے نڑی سمو خیال دے چی دے خلق بدائی خوخوی خوخ به دا سره
چې دا کوم سره نړۍ. پیغمبر علیه السلام فرمایي چې دا انسانان ټول د خدای آبادی دي، نو چې کوم سره د خدای آبادی ته لګېدلی او هغه روانوي هغه نړۍ، دا سره بیا د خدای خوښ وي. الخلق عیال الله، دا خلق ټول د الله عیال دي، یعنی د خاندان او د اسرې خلک دي، د کور او د چار دیوارۍ دن خلک دي. هغه د کور او د چار دیوارۍ دن خلک چې تی ولا تباکه او هلاکه ته د خدای خوښي. جواب راکوي جی. او هغه کلیش شروع پسې دي صرف په جبه باندې سبانه جی، او په دې باندې چې دا مقامی دی او دا غیر مقامی دی، دا پښتون دی او دا اردو والا دی، دا پنجابی دی او دا سندھی دی. حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي من دعا الى العصبیه فليس منا ومن قاتل على العصبیه فليس منا. نبی کریم علیہ السلام فرمائی چا چې صرف د قومیت په حواله د یو بل قوم سره مړ دا زما امتی نه دی. چا چې د قومیت په حواله خلق د بل قوم خلاف انسپایر کړ، اشتعال ورکو، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دا سره زما امتی نه دی. دا بل خبره ده. ما ته ګورئ دا څه مسله هم نه ده چې کینه د قومیت په شریعت کې اعتبار نشته. تاسو د فقہ کتابونو کې یو باب مستقل د الاکفاء والاولیاء مستقل باب د نکاح په زمن کې ویل دی، باب الاکفاء والاولیاء، چې خاندان کې قبیله کې دنه هغه نکاح به کوي خزه د یو نارینه سره او یوې خزه په غیر کف کې، یعنی په پردي خاندان کې چې هغه د خاندان لپاره غار او شرم جوړېدو هغه نکاح کړو، نو اگر چې بالغه ولیه ده، بالغه خدا د خپل نکاح کول په خپل ولیه ده، خو ولی ته په دې نکاح د اعتراض حق شته، ولی ته په دې نکاح د اعتراض حق شته. څنګه دا هغه د قوم په لمن باندې داغ دی، داغه د پاره غار جوړیږي. نو شریعت تر سهله پورې د قومیت دا تیوري ادا فلسفه دا ډیولپ کړی ده، خو صرف ستاره تعارف او د پیژنګلې بنیاد په دې خو ده. تا ته دا نه وای چې په دې باندې تور راواله او د یو بل قوم مرای باندې چاړه راکاږه. الله تعالی فرمایل ان اکرمکم عند الله اتقاکم. اوس د اتقا یو ډیره خطر جمع کړی ده. حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمه الله پیران پیر چې چاته وایي، حضرت شیخ جیلانی فرمایي چې اتقا معنا انفعکم لخلق الله، تاسو کې مکرم معظم د خدای په نسبت باندې هغه دی چې چا نفع د خدای مخلوق ته ډیر ښه. او ما ته وګورئ دې محفل کې تعلیم یافته دوستان هم شته، هغه د کالج په کتابو کې، هغه د ساينس په کتابو کې، هغه د میډیکل په کتابو کې د ډارون او د لامارک تیوري ویلې ده. لامارک او ډارون دو غیر مسلم فلسفرانو هغه یو تیوري ډیولپ کړی ده، struggle for existence. ما ته ګورئ چې بس دا یو خبره کوم ان شاء الله بیا زه خبر پندوم، خدا خبره ډیره اهمه ده. struggle for existence ما ته چا ویږي وې دا ډارون چې کوم خبره کړی ده نو دا خبره حقیقت ده. ما ورته مې ګورم مرګریا هغه ته ډارونم تیوري وای، لامارک ته هم تیوري وای، او دا غي فالوورز او سوچ ولای نو هغه ورته هم تیوري وای. پریکټیس ورته چام نه دی ویلې، پریکټیس چې دا خبره عملی نه ده، دا تشه نظری ده. دا خبره عملی نه ده، دا تشه د تیوري معنا ده چې دا تشه نظری ده، بس یو فکر دی چې ډارون او لامارک ور کړی دی. هغه وای چې کله ژوند او جاندار چې دکې جان راشي نو د خپل بقا لپاره لاس او خپې وي. تاسو ګورئ مچ د کله ګندګۍ باندې کینی بلا ډیر بچی راړي د سپین چینجو شکل کې پیدا کېدو سره متصل هغه لار وا قسم چینجه هغه حرکت شروع کیخه. دا حرکت داغه د حیات د وجه د خپل بقا لپاره دی چې زه باقی پاتې شم. لامارک وای چې اوس پدې کې کم قوي سره چې قوي فرد چې قوي صنف شو هغه باقی پاتې شو او ضعیف دار نوغه ختم شوخه. و ابتدا کې او خان صدا سو چې واړو اسغټ غټو بس واړو ځان له فنا کېدل ځکه هغه ضعیفانو او دا قوي چې دا دنګ غړانګي دي دا باقی پاتې شو. دارون راغه هغه یو نظر ورتیر شخه، هغه دا انسان دا بنیادی طور حیوانو د یو خاورو د چنجینه روانو جوړه شمشته دا غې نه بعد بيزو دا غې نه لکه اصول دا انسان ته جوړ شي، لکه اصول دا انسان ته جوړ شو او دا اعلی پایا دا بس دې ځای ډیولپمنٹ او ارتقا په ځای باندې ودرې نه ښه. دې ځای ډیولپمنٹ او ارتقا هغه په ځای باندې ودرې دا. عزیزانو ما عرض کو چې اوس دارول
کومه نظریه ورکړې ده هغه نظریه ده د سروایول اف دی فټیسټ چې کم سړی زیات قوي وي هغه باقی پاتی او چې کم کمزوري هغه فنا کیږي. هټلر او مسولینی یا د یورپ ټول ظالمانو هغه د ډاروین دا نظریه په باعث وا چې هغه د ظلم او د بربریت بازار ګرم کړی دی. کارل مارکس یا داغه فلسفي چې نن د ظلم او بربریت بازار ګرم کړی دی د ډاروین دا تیوري داغه شاته ولاړه ده چې قوي پرېږده ضعیف ختم کړه، قوي پرېږده او ضعیف ختم کا چې چا سره قوت دی هغه باقی پاتې شي چې څوک بی قوت لري هغه فنا شي. حضرت شیخ جیلانی رحمت الله علیه فرمایي چې قران کریم تعالی کوم تصور درکړی دی هغه درکړی دی د سروایول اف دی بیسټ نه د سروایول اف دی فټیسټ. دا نه چې قوي به پاتې ضعیف په پناه کې نه باقی به پاتې کیږي. هغه قوم هو انفعکم لخلق الله چې د خدای مخلوق د پاره څوک زیات نفع بخښوي. دا امت دایمي ابدي ولې دی دی به تر قیامت پورې ولې باقی پاتې. ځکه کنتم خیر امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر. او حدیث کې راځي نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي ما اعمال البر والجهاد فی سبیل الله في مقابلة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إلا كنفسة في بحر مجيل أو كما قال عليه الصلاة والسلام. د نیکه ټول کارونه چې سره د جهاد راواله دا د امر بالمعروف د دعوت او تبلیغ د واعظ او نصیحت او د دې محفل مقابله کې دا داسې دي لکه د لوی سمندر مقابله کې یو لپایا یو ګوټیا یو ساس کې وبو یو ساس کې وبو. نازیزانو هغه صحابي نبی کریم علیه الصلاة والسلام ته وای دا الله پیغمبره قیامت بکلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم تپوس ته کوي وما عددت لها تا ولا سوشي تیار کړل وما عددت لها من كثير الصلاة ولا صوم ولا صدقه الا ان يحب الله ورسوله. پیغمبر علیہ السلام ورته بیا خوشاله شه المرء مع من احب. او کوم دویم آیت چې نستاس خدمت کې لوستلو الله تعالی فرمایي ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الاذلين. هغه کسان چې هغه د الله مخالفت کوي هغه د الله د پیغمبر مخالفت کوي ما ته وګورئ الله وای دا کار مکوا تی کې دا د خدای مخالفت دی یا نه. پیغمبر علیہ السلام وای دا کار مکوا تی کې دا د الله پیغمبر مخالفت دی یا نه. حدیث کې راځي پیغمبر علیہ السلام فرمای رب قارئ یقرأ القرآن والقرآن یلعنه. ډیر کرت یو سړی به قرآن لولي قرآن به هغه باندې لعنت وای. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمه الله د حدیث تشریح کې لیکي چې معنا د حدیث دا ده چې دا سړی چې دا قرآن تلاوت کوي د قرآن آیت وای چې لعنت الله علی الظالمین دا الله لعنت دی ظالمانو باندې د خپل ظالم دی عملی ژوند ټول د ظلم دی. لعنت الله علی الکاذبین د خدای لعنت دی دروژنو باندې د خپل لګیا دی ټول دروغ وای او د کذب کاروبار خپل کړی دی. نازیزانو الله فرمای ان الذين يحادون الله ورسوله اولئك في الاذلين. هغه کسان چې هغه د خدای مخالفت کوي د الله د پیغمبر مخالفت کوي دا کسان ډیر زیات سپیره خلق دي. الاذلی صيغه د اسم تفضیل ده انګریزي کې ورته وایي سپرلټیو ډیګري. انګریزي کې ورته وایي سپرلټیو ډیګري چې دینه بل زوردار لفظ نشته په لغت عربي کې. اولئک فی الاذلی. خدای وایي که یو سره په خېټه نه هر دې سپیره نه دی که په بدن پر باندې دې سپیره نه دی لوی سپیره هغه دی چې د خدای د خدای پیغمبر د دین خلاف دی د خدای د خدای پیغمبر د نظام خلاف دی. کوم حدیث چې ملوستلو نبی کریم علیه السلام فرمایي ان الاسلام والسلطنه امان. اسلام او نظام اسلام او نظام دا د یو مور پیدا په یو وخت دو بچی دي ښا په یو دې خبر باندې ځان پوي کوي. حدیث ډیر عمیق او ډونګې دی ځکه عزیزانو مونږ د دین یو اړخ غستره او نور اړخونه مول پرې خو دي. حالانکه قران کې مونږ دا وایو اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. حدیث محمد امین رحمه الله فقط اوراد او وظایف ولا پیر نو که کم ځای موقع په لاس راغلی دا مولانا احمد علی جان صاحب تاسو تفصیل سره بیانوي دا غلاس بیا د سکندر مرزا غو نه جابر گریوان ته رسیدلی
که کوم ځای موقع راغلی دا حاجی محمد امین صاحب رحمه الله د مصر جهاد ته راتلو تقاضا کړې ده. تکبیر، نعره تکبیر، علماء حق، علماء دیوبند، حاجی محمد امین صاحب، علماء حق، جمعیت علماء اسلام. عزیزانو که کوم ځای موقع په لاس راغلی دا